ګوره دا تا زما خبر وکړه که نه ویمه که دا خلک په ما پسې راځي ما یا جیل کوي یا مې وژني یا مې ورکوي نو ما خو زه دا نه ولي چې ما له ښځې را کوي ما له پیسې را کوي ما له څه را کوي ما خو د دې خام خبره کړې وه چې د ده دا وسایل چې ته چلې ولې نه دی خوار زه هم ډیسونه په منډه دی ته سی زه صاحب د څه چې خوار دی تا اوس ونه خوړه په موټر کښې را نه دی چې سړی خوار وي نه موټرو کښې ګرځي او په هوټلو کښې خوري او کبابونه وایي او دا وایي څه چې خوار دي کوم ته ما ته به خوار سړی په دیر کښې وښیه دلته وښیه سیاسي ته ور ښه روغ مور ښه روغ مور ګوره ما تا ته خبر راځي او تا کټ کړه تا ته ما وایي چې طالب دې خیار نه کړو نو اخوا مثلا چېرته شي څه وایه بیا په هغې پسې د هغې نه وروسته ما تا ته دا خبره په مخه راغلې وه ته ګوره هم حلال شول هم بې عزته شول بیا د هغې امریکې کمبل ته چې ولاړو که تا هغه هر صحیح نه هغه صحیح ویډیوګان چې زه درکړم هم امریکې مړه کړو وی شرمول په ښځو هم او په نر هم هم که نه او بیا خلکو څلور میډلین جوړ کړی و دي کمبل ته ولاړ دی اخوا چې دي مثلا ته ماته وایه دا هغه قام دی چې دې کیلي چاپېره به وګوري چې په دې کښې زما د خبرې د جواب څوک نشتي زما نیکه چې کوم وکړه نه توره چې به یې را پرېخوا شو ملکان به چاس شو چې کوم ځای دې پوهېږي چې دغه سړی به را ته خبره کوي چې لکه کله دیس نه وکړه دیس نه وکړه د سنو نه تر خبره ده باچایي وه زه به چمله کښې ماستر وم نوکر ده خدای غریب وو د سکوله را چېره چې دي پیره به کې زله کوجدنه کومه څوک مشتی وم نه و چا ته حاجت وم نه شو خو یو بوته شو یو زه چې لاړ شو اوس سر داسې ځای ته یې راوسته نو ورکوټه بیټکو د لارې مخې ته څه غولی برنډې او دا نه یو خو بیټکو وایي تاسو کښېنې زه سړی ګورم اکا ده کړه زر دې کښېناستم چې ځن نه لاړم پاشي کښې دوه کورسۍ وې یوې ته کښېناستم سړی راغی په اوداسه کښې وم سړی راغی نه دومره چیت کړې جورنالیست او پاکو سره دی په دې ځای کښې داسې ودرولې هغه ټوپک بره وه او د ما ته داسې ما ته د وینې نېنه نو ما یې خوله دې نه شي پرېږده دې څه کوې ما مېلمه یم ویدل دې څه کوې دغې ما وې ملګری را سه راغلی دی چېرته ونې نه وتو او ما ته ویده دی کېل دې چېرته لاړ کوم ما وې خیر اوس سړی لکه زه پوه شوم دا سړی ډس کوي خو چې ولې کوي خیر لکه اوس زه ځان دې ته جوړوم چې وځه د وقو په سړی دی که ته چې ما دې وځې او چې چل کوې هسې نه دا شی وډځئ په دې کښې خدای پاک یو سړی را زما سره بره ګډه وکړه هغه نه یې خبر چې دا مېلمه سره دا چل شوی دی خو هلک لنډیا ته څه کوې دی دا شی راغستې هلک وې ما ته نه وي چې دا به په کلي کښې نه ګرځي ټوپکې په کونه ومنډم نه خانه دغه ما ورته ویل خانه کسې چل کولی شم زه یې خو داسې بې عزته کړم چې د ملا د لمبول نه ایسته یم او کېدی چې ډزې کړی وی داسې ما دا دی که نه خو دی ما یا تښتېدم وی دې ما دا دی نه هلکه وې ادې نه مونږ هغې وسه سړی په ورځ چې ونیوې نه مونږ مور پلارې زمونږ د که خانه ما یې په خبرو دې ډزې کاوو
رسو دې پیژنې ما زه خو دا زیات خپه په دې ما چې دی نم نه پیژنې زه هم نه پیژنم دا زه ما هغه سړی ملګری مې دی دا زه کوجدلې نه نوتې ما پیژنې کړې دا دغه پوښتنه ده چې په اوو کې څوک نشتي ما وژني ولې مې وژني ها ښه چې راغی خانه دغه ما خانه خدای یو دی پاستا پاد یو شوډ ٹرائی ٹو کم نو یور کیریکٹر اخلاق جوک تا اخلاق دا کم نشتی د چې اخلاق نشتی نو وای کیریکٹر از لاست ایوری تھینګ از لاست د په خو بوت کې پرخ نشي کول د مور نه پیژنې د خور نه پیژنې د پلار نه پیژنې د زوخ زخره نه پیدام چې اوس د کلي د سړي نه تمه وکړمه چې زما کلی خپله خور نه پېژنې مور نه نو زه یې سړیما که زما زوی له چا یو 1500 روپۍ ورکړې ما وژني د هغې ښې ځای دا دوه خبرې دي یو دا چې مونږه چې کوم دا خبرې کوو عقل نه پکې نیسي خو خبرې ډزو دا خبرو ډزولو واله مونږه خپله ډیوټي کړې ده که کړي نو د هر سړي د کور امتیاز به واړو که ټوله پیسې غواړې که ټوله جامې غواړې که ټوله اخلاق غواړې که ټوله ژبه غواړې دا به ستا د کور امتیاز نه ده خپل کور نشي ټیک کولی را ده په پسکه په کلي کښې ما خبرې ته زما سې چې ښځه دې نه اوري پلار دې نه اوري او غوسۍ دې نه اوري نو زه به سابقې څخه مقل نه یم چې بس ما وخراب وي ته ولې واورم او د هغې مثال دی که نه چې ته راغلی د بل نه د یو منګیله شروع کړه ته نه اوري نه ته د چا اورې خپله خبره نه کوې نو دا ګوره دا ستا دا قم دونه مالیخول ورته کېدل ده که نه چې دې په ایس نه دی دې چلکی زه په پېښور کښې پرنسپل وم په نوکری وم په هغه وخت کښې د جاپان تاجر شو د هغې ډایرکټر وم او هغه مې چلاو ناوخته شو جومات را ته په خوا کښې یو سړک په کښې دوه که نه هغه طرف ته دې ته پورې جومات راغه ما ناوخته مونځ را نه شوی مازدیګر وه جومات ته وننوتم یو دوه درې سړي ناست دي جومات یې څه غږ وکړو خو لکه ما ورته چل وکړو چې مونځ وکړوم ما چې مونځ وکړې او دا دوه غوندې ما په دې مانځه کښې وم اورې د چې خدای قرآن مې دوزخ له بس یو دا داسې کوې سور ور او داسې کوې ما چې سلام وګرځو چې وی چې پرنسپل صاحب هوښیار سړی یې پوهېږي به د غردن تپوس ده اوس سره کوې ماچ ناست وو په دغه وخت کښې داسې چل شوی چې زمونږ خوا ته زما د دفتر خوا ته سی بینک وو بینک وي چې په 25000 روپۍ باندې تاسو دغه وهلی کوپن غوندې داسې ټیکټو نه هغه خو دا جدا وو دا تاسو والی نو خسڼی به کېږي چې میاشت وروسته وي که دوه میاشتې نه که راوخوس یو کروړ به در کړي نه ما یې که راونه کېږي وی خپلې پیسې وال ما پکې وم او بلکې زه یې مجبوره کړم هغه منیجر صاحب چې ګاونډیانو چې ته خو دغې سړي په کښې م چرته اخستې پېخوا یې کور و دېکان سړی و داسې زما دفتر نه چې له ساتو منټو یا اوس دا هغه راختل ده زه نه یمه خبر کړم دغه دی یو ما وی چل دی جو وی چې هسې جي د دې مهربني زوړ ده هغه راختل ده څه شی دا چې کوم وایي زه کاې ته ځې ما یې مبارک شه یو کړ روپۍ دی او یو هغه سړي چې دوه چاپېره شوي که نه ویره چې وي دا به ارامې نه وي ما ران یې یاو ما یې سور ور دی خو دی په لاس کښې دی تاسو څه وایي ما دې څه کار وکړه پیسې ما یې خرابې نه کوي
پدې پیښور غاړي ته ځمکه ارزانې وي او څلور پنځه جوې به ځان د ځمکه واده یو به ټریکټر واده دې دې ته نه دي جوړ چې په منځ کې دې خان ولې شو دې ستا په ګناه چل کړې ستا په دوزخ چل کړې ته بیا دوزخ لرې دی جنه دا خو دې دې خوار که دوه غدې نه کې کور ته ځه ما خو مې دونه چرګه دا د کړو وړو ډوډۍ کړو ما دې راوړه ما یې دغسې سړیا دغه کار کوه روپۍ چېرته خدای دې غر کا ما یې ښه چې دی ارام یې چل وسل کا جومات کې کار کېده مخې ته دې په دې کې یو ورکړو مې تاسو څه ورکوئ دی خو به دغه ورکړي تاسو نه نه هسې نه تاسو به څه ورکوئ نه اوس په دې پسې را غونډ کې چې عرب وي زه چې کوم کار وکړم په یې کې زما پیدا زما خدای دنیا سر دورانې زه دی څه ورور دی یعنې او چې تا وکړه دغه دغه ما دا خو د مور پیله ما ویل دغه دغه ستا د قام سټنډرد